زمارونو دمل کې وګوره تاسو د سپینګیرو بزرګانو ته پتا ده د جمعې پشپا با ار سړی نوې او د سکړو ماسختن مونږ به وکړو بیا په پاو داس کې ودشو چې د مليانو نه اوریدلې چې پدیش پڅوک درود شریف ډیر وای او تاو داس کې ودشي د شپې ورته د حضور زیارت نصیب کی د سپینګیرو ته پتا ده ستا ملک به د جمعې پشپا پاو داس کې ودکېد نن په پاکستان کې د جمعې د شپې نه د لوی لعنت شپه بل نشتا تمام دم توبونه تمام کنجر توبونه تمام وی سی آرونه تمام بلو پرنټونه دا ټول د جمعې په شپه کې ما نه چاته پوسو کو ودا د جمعې په شپه ګناه دا خوارش پا گناہ دن دو جمعے سے تخصیص مالدہ فیصلہ خو شیخ سادی اڑان دینا کرے دا ہر گناہ ہے کہ کوئی در شب یدین بکون ہر گناہ ہے کہ کوئی در شب یدین بکون تاکہ صدر نشینان جہنم باشی وہ یار گناہ چکے د جمعے پشپائے کوا کنور سنی چی پا جہنم کی د دوزخیانو صدر جوڑ شے تیرے جمعے شپا باندے دشپے تر دولسو یوے بجے پوری دی قومی سیارو نا کتلیو بلو پرنٹو نے کتلیو ہاں زمانہ ممنا غستا دشپے بلو پرنٹو نو وی سیارو نو تناستوئے نو پسلور بجی یو گلچ دا چه گلچ دلا در کو نو ہر سڑی دا کٹ نٹو کو آغا رامیان چه پا عمر کے دا اللہ نمنالی آغوی باندیم بے اختیار خدا اخپلا نام واغستا کنا پا عمر کے دا جماعت کے نگورے دا اللہ نم پورے بٹو کے مسخرے گئی آئیم پسلور بجے را پاسول آغا پلیت خزین چه دشپے پا یو بجد سنمانت لے آغا میں مولی دے چه میدان تروتے ما توی مولی صاحب کے بڑسی یا اللہ خیر یا اللہ لڑکے میں خیال کولو چه خال میں دا کنڈے پا مخولید خال میں دا کنڈے پا مخولید جونا دے خوارشی چه دیر نگدی خالنا نن میں آگا پلیتی او مردار امدب کور مخیطا پا میدان کے آگا پا یا اللہ خیر باندی اولی دے بے اختیار در باندی خپل نام واغستا کنا بیا در تخپل زور خود قوت در تو خود طاقت در تو خود گڑے دے در تو خود چاہتا سچاہتا گڑے دے راشی ما در باندی کوٹا اگردولا اس خود آگا تابچ کی تا د خلاص کی نو بیا د ملکم دمرا مبارک رچے درې سلور سوا کورونا غرزی دلی دی نو بین الاقوام ته اپیل کرو چالا کمبلے او خیمے روزے گئی منظر غزنشتا تا سرس ذکر نشتا 400 تاسو نن فالتو کی ارس تاسو نن فالتو کی نن ستاد عمل کے وزیرانو بنگلے ہو گورا چی یو وزیر یو بنگلے تزی لسطلک روپے داغا پا ڈیکوریشن باندے لگی فرنشور تکی صوفے نوے کردے نوے پلانے نوے غلخانے نوے